سلامونه د سپور می رادیو درنو اوریدونکو وخت درې بجې سوې د دې ساعت مهمو خبرونو ته شرغلاست. د ملي پراختیا شرکت وایي چې د قوشتېپې کانال د دویم فاز چارې 41% او د دغه کانال د سربند چارې 46% پرمختللې دي. دغه شرکت په یوې خبر پاڼه کې ویلي چې د دغه کانال چارې د افغان انجینرانو پر مخ ځي او دغه پروژه د هیواد لپاره حیاتي ارزښت لري. د قوشتېپې کانال د دویم فاز د جوړولو ټول لګښت 40 میلیارده افغانۍ کېږي چې له کورنیو سرچینو څخه ورکول کېږي. د دینمارک د کډوالو ټولنې د پروګرامونو برخې مشري او بیرته راستنیدونکو چارو وزارت له مسلکي مرستیال عبدالرحمن راشد سره لیدنه کړې. د کډوالو وزارت وایي چې دغه ټولنه راستنیدونکو کډوالو ته د سرپنا او کوچنیو کاروبارونو جوړولو، معاشیت پروګرامونو او نغدي مرستو ویش برخه کې کار کوي. په دې لیدنه کې د کډوالو وزارت مسلکي مرستیال ټینګار کړی چې د همکارو ادارو فعالیتونه باید د کډوالو اړوند وي او د وزارت سره په همغږي تر سره سي. په ایرلند کې سلګونه کسانو د امریکا د ولسمشریزو ټاکنو پر ضد لاریون وکړ. لاریون کوونکو ویلي ډونالد ترامپ او کاملا هیرس دواړو ته رای ورکول په فلسطین کې نسل وژنې ته رای ورکول دي. د نړیوالو رسنیو د راپورونو له مخې د ایرلند په دوبلین ښار کې راوتلو کسانو د ایرلند او فلسطین بیرغونه لیږدول او د امریکا د ټاکنو ضد شعارونه یې ورکول. د فلسطین لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي راپور ورکوونکي له دغه سازمان غوښتي چې د فلسطینیانو روان ناورین د نسل وژنې په توګه په رسمیت وپیژني. فرانسیسکا د فلسطین 50 کلن اشغال غندلی او ویلی دی چې هلته روان وضعیت جنګي جرمونه دي. هغې چې په ملګرو ملتونو کې د فلسطینیانو حقونو په اړه یوې ناستې ته خبرې کولې، په دغه سازمان کې د اسرائیلو د غړیتوب د ځنډولو غوښتنه هم کړې ده. دا د دې سات مهم خبرونه تر بیا شوخت.